أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سرد بغاوت جانانار ته تنه غرزم سرد بغاوت جانانار ته تنه غرزم تعجب نه ده پدومره رقیبانو کی ژوندون امید دي چې ټول بخه او د ژوند په مزو کې به دا کم سیاسي هلې ځلې چې شروع دي دا سیاست کم اړخ روان دي ډېر انتهایی افسوس کو ما چې دا سیاست د کم ځای نه کم ځای ته لاړو سیاست سمو د پیلا ډیر یو خپل چې کوم دی سیاست ته عزت نومو سیاست چې کوم دی یو بل لپاره یو بل ته د احترام نومو اوس چې دی سیاست ته ګورم نو ډیر چې کوم دی زړه مې خپه شي وګورم چې دا څنګه حل روان دی څنګه چلې څنګه چلش نه دی مخکې په سیاست کې د خپلو مشرانو ډیر قدر کې دود خپل سیاسي ګوند چې کوم دی د هغې نه علاوه چې نور کوم ګوندونه د هغې د مشرانو به ډېر زیات عزت کېدو خو چې اوس وګورم هغه احترام د سیاست نه هغه مینه هغه احترام بالکل ختم کړلی شو او یو ډېر بدنظمۍ طرف ته سیاست روان دی نو په دغه سیاست باندې یو خو ډېر زیات خفه هم یم بل زما چې څومره د پی ټی آی ملګري دي څومره هم دي د هغې نه زه یو څو پوښتنې کوم یو پوښتنه خو مې دا ده چې لس کاله مخکې چې کوم دی منظور پښتون تحریک یو آواز کولو چې زمونږ دا ادارې چې کومې دي دا چې کوم دی دی د سیاست نه ځان وباسي دا ادارې غدارې دي داسې پلانکې ډنګرې هم دې سیاسي چې کوم دی دی پی ټی آی ورکرس چې کوم دی دی پی ټی آی مشرانو چې کوم دی په منظور پښتون باندې یو تومت ولګو وی چې دا منظور پښتون چې کوم دی دا غدار دی دا چې کوم دی غدار دی دی د پلانکي ملک ایجنټ دی د ډنګري ملک ایجنټ دی دا دی هغه دی پلانکي ډنګرې پاک آرمی زندہ باد راحیل شریف چې کوم دی زندہ باد پلانکي ډنګرې نن چې کوم دی د بدقسمتۍ نه هغه آواز چې کوم دی د پاپی ټی آی کوم ملګري دي هغه یې کوي چې زمونږ ادارې چې کومې دي داسې هغسې پلانکي ډنګرې چې کوم دی دی نه زه تپوس کوم آیا چې کوم منظور پښتون لس کاله مخکې تحریک آواز اوچت کړی و تاسو هغه د غدار نوم ورکړی و نن مونږ تاسو له کوم نوم درکړو آیا تاسو غدار یې آیا ستاسو خبرې غلطې دي یا که ستاسو خبرې ټیک دي نو تاسو منظور پښتون ته ولې غدار نوم ورکړی دین علاوه چې کوم دی بل پوښتنه بداو کوم مولانا فضل الرحمان صاحب چې کوم دی ډیر محترم هغه چې کوم دی لانگ مارچ شروع کړی ډیر پی ټی ایم څومره پی ټی ایم جوړ کړل شو هغه لانگ مارچ شروع کړی تاسو دا دغه لګول ته مت لګول چې دی د کرسۍ د پاره سیاست کوي او د کرسۍ د پاره راوتی دی او پلان کې او ډنګرې او ډیر مختلف قسم هغه الفاظ نازیب الفاظ تاسو استعمال کړو زمونږ د ډیر ګوندونو د مشرانو د پاره چې زما په دې خوله نه راځي نو تاسو د هغې د پاره ډېر غلط الفاظ استعمال کړه دا دي د سیاست د کرسۍ د پاره سیاست پلان کې ډنګرې ډېرو ملګرو ما سره سکرینشاټ یې پرتی دي نو آیا نن تاسو چې کوم دی تاسو روتلې تاسو لنګ مار چې کوئ تاسو له مونږ څه نوم درکو آیا تاسو د کرسۍ د پاره روتلې او که نه تاسو چې کوم دی تاسو څه روتلې صرف راته ده ووایئ.